تاسو بس مختصر لنډ یو څو شعرونه او بیا یو نظمګي په منډه دا هر څه یو دو شعرونه مخکې چې اننګینې د ګلابو په شان نه دي اننګینې د ګلابو په شان نه دي ګلابونه دې په شان د اننګو دي او زه دا ګورم لمحه کې څومره ژوند دی زه دا ګورم لمحه کې څومره ژوند دی زه دا نه ګورم چې ژوند کې لمحې څو دي زما زړه پر هروي زما زړه پر هروي په باڼه پر هروي بوسه مه اخله له ګل بوسه مه اخله له ګل په ګل خوله پر هروي بوسه مه اخله له ګل په ګل خوله پر هروي او دې زړګي مې ستا مسکن نیکنام صاحب دې زړګي مې ستا مسکن دا به نه پر هروي او چې زړه سخت وي له ګیرې هغه ښه پر هروي دې ستا لاسو کې خنجر پښتانه پر هروي د بل غزل یو څو شعرونه چې د اننګو د اثر هغسې دی د اننګو د اثر هغسې دی لمبه لمبه مې نظر هغسې دی او ته چې هغه یې او زه هغه یمه راځه هغه مازدیګر هغسې دی ډېرې تېرې وې کټارې د نظر ډېرې تېرې وې کټارې د نظر تازه مې هغه پرهر هغسې دی او یو لنډ غوندې نظم دی مزاحیه هم دی او د کار هم دی دا ملګري یو غزل یادوي که هغې کې یو څو شعرونه رایاد شوه درته ویم چې شاید دی فکر وړلی دی زړګی خوري د قاضي په کور کې غوا لږې پټکې خوري او بلوغت چې د ذهن شوی نه وي لا ماشوم د مور په غېږه کې د تی خوري چې د ژوند په قدر پوه نه وي او ژوند کړي چې د ژوند په قدر پوه نه وي او ژوند کړي خره لګیا دي د باغچې ښکلې شینکې خوري لکه خره لګیا دي د باغچې ښکلې شینکې خوري لکه مار چې په مڼه باندې ځوړن وي لکه مار چې په مڼه باندې ځوړن وي ستا د سړو ځوړن تار ستا ننګې خوري لکه مار چې په مڼه باندې ځوړن وي ستا د سړو ځوړن تار ستا ننګې خوري او څه به کېږي ستا له وسه چې بهر شوې څه به کېږي ستا له وسه چې بهر شوې یاره ستا خونخوارې سترګې خو سړی خوري اجدها د مغربي تهذیب راغلی نن زمانه د قام پیغله خوري زلمې خوري او اوس دا هغه نظم مختصر وخت نه اخلم ډېر چې ته هم لا وایې چې د خدای ولي یم تاسو ډېرو ملګرو اورېدلی دی ته هم لا وایې چې د خدای ولي یم ولیان خو ډېر کرامتونه لري ما خو ستا هېڅ کرامتونه لیده ګوره پرون زمونږ د کور د پاسه و د الله ولي روان په هوا د کویکاب د خاپیرو په شانې څه عجیبه شانې الوتې کوو زه کرامت ته یې حیرانه شومه یوه شیبه ګوته په خوله ودرېدم ښځې دا تا چې په هوا لیدلو پرون چې تلو زمونږ د کور د پاسه او کرامت ته یې حیرانه وې ته دغه بل څوک نه و خو زه وم که نه سړیه ما ویل چې دا به څوک وي ښه هغه ته وې چې کوږ اوږ روان وې د الوتلو په چل نه پوهېدی د الوتلو په چل نه پوهېدی